بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو خراغلاست په دې ویډیو کې موږ تاسو چې کوم د سټوډنټانو پرابلمز دی په فیسبوک باندې سوشل میډیا یا په یوټیوب باندې چې څومره پښتنه کېږي موږ نه نو کوشش کوو په دې ویډیو کې هغه مسلې حل کوو. ملګرو په سوشل میډیا باندې یو پښتنه شوی چې هاو ټو کریټ اس پاسورډ جنریټر رینډم پاسورډ جنریټر چې یو اپلیکیشن جوړو چې څنګه به تاسو ته رینډم پاسورډ درکړي. نو راځو خیر یو ډیمو د ما سره زه به دا ډیمو رن کوم تاسو دا وګورئ چې دې کار به څنګه یې غینه پس راځو په دې باندې ریل کوډ کو چې how to generate this application, right? So دلته تاسو وګورئ enter a username so that we can generate an 8-digit random password. نو دا به تاسو ته 8-digit password درکړي. هغه تاسو مرزي چې تاسو شپږ ډیجټ غواړئ 8 ډیجټ غواړئ کنه 9 ډیجټ پاسورډ غواړئ نو هغه بیا کوډ کې تاسو کولای شئ کې چینجز راوړئ. خو ما په دې کې 8 ډیجټ پاسورډ آسته ده. فور ایگزامپل زه راځم ته لیکم چې فور ایگزامپل زمانوم دې سریف کله کله دا انټر کوم ملګرو دا تاسو وګورئ نو رینډم پاسورډ ماته جنریټ کې GC2O نو دا ګور کمبینیشن دی کې دا ما د percentage sign هم اچولای دی بیا تاسو مرزي د چیر تاسو د شي کمبینیشن غواړئ کزه بل نیم ورکوم سپوز فور ایگزامپل بل نیم ورکوم فور ایگزامپل خالد کزه انټر کوم نه غیر پر FOD6 فلان کلیر هم دا یو بل نوم ورکوم ولی دا تاسو ګورئ مختلف پاسورډ ته درکې چې دا پاسورډ به هیڅ کلم میچینګ نه کوي یعنی یو شی بل راځي تغییر بل لري حتما به دا چینج سم ده ملګرو دا موږ سره چې یو رینډم جنریټر دی راځو په دې باندې پریکټیکل کار کو چې how to create this is the code but I will try to rewrite this code, right? زه په دې باندې سر نه کار وکم تر څو تاسو په سر په خلای مونږ مخکې دي چې په دې باندې کار کوو تاسو که زموږ د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ نو لاټ چې زموږ د یوټیوب چینل د ظریف مادری په نوم باندې ده نو دا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ د کې زموږ سره ښه ویډیوز پراته دي ټول د پروګرامینګ ریلیټډ ویډیوز دي او هم چنان د اوریکل SQL ډیولپر چې ورته وایي هغه هم په دې پراته دي را روان کې باندې کې مونږ مثلا نور هغه چې ویډیوګانې چې ټوټوریالز چې لکه د SQL شو یا مثلا د اډوانس اکسس شو او داسې نور دا خپل چک کړئ دا پلی لیست راشي دي کې مختلفه موږ سره پلی لیست دي دا چک کړئ او حتما خپل ملګرو سره شیر کړئ تر څو ټول افغانانو شي کولای د دې نه مکمل ګټه واخلي مکمل کورس دی. بل دې سره سره کچې تاسو زموږ د /soft programmers ګروپ نه جوائن کړئ نو /soft programmers سرچ کړئ او هغې نه پس دا ګروپ جوائن کړئ ځکه په دې کې هم ډېر زیات معلومات تاسو د پروګرامینګ په اړه په باره کې او همداسې خپل پرابلمز هم تاسو کولای شئ په دې ګروپ کې شیر کړئ او کولای شئ تاسو د دې نه مختلف فایلز یعنی سلایډز شو یا مثلا نور کوډز شو چې څومره کوډ مثلا زه کار کوم هغه کوډ زیاتره زه شیر کوم په دې هغه باندې په دې ګروپ باندې شیر کوم نو تاسو دا کولای شئ دا ټول ډاونلوډ کړئ دې نه صرف کلیک کوئ او دا به ډاونلوډ کړئ. نو ملګرو راځو جمپ کوو چې ته ایکلیپس ته او په ایکلیپس کلاس شو ملګرو راځو یو نوی پروجیکټ به زه واخلم دلته کې جاوا پروجیکټ او جاوا پروجیکټ کې به زه واخلم فور ایگزامپل random password word project مې واخسته او په دې پروجیکټ کې به زه راشم یو کلاس به واخلم د جاوا کلاس کې به واخلم فور ایگزامپل random password or password class نو دا مې یو نوم ورکړه تاسو مرسته تاسو هر نوم ورکوي ورته نو r random class شو دلته د مین میثډ ده نو زبرش نو ته موږ اوله کې به ټول نم مخکې به یو سټرینګ واخلم سټرینګ به از ایکوال ټو کوم د دې کې به ډبل کوډ او سیمی کولن موږ دلته به زه هغه سټرینګ ورکوم چې کوم زه غواړم چې 8 ډیجټ پاسورډ جوړ کړم نو تاسو په دلته کې خپل کریکټرز ورکړئ چې کم حرفونه دي زما په پاسورډ کې راځي نو زه ورته چې ماته کیپټل A small a capital B small b دا ټول راځي صحیح ده او دلته به واخلم فور ایگزامپل Z او د سمال Z او کیپټل Z همدا زه غواړم هغې سره سره دی پکې نمبرز هم وي 1 0 1 2 3 دا واخلم ملګرو 9 نو هغې نه پس راځم ورسره دی مثلا سیمبلز هم وي دا سیمبل ندایا انډرسکور همدغسې زه ورته یم هیش ډالر ساین ریمایندر دا نه غواړم پکې end sign دی او star sign دی نور نه غواړم بس زه غواړم چې هر پاسورډ ماته جوړیږي هغې کې د صرف او صرف دغه الفابیټس دی پکې بل څه دی پکې نه که تاسو مثلا بل سپیشل کریکټرز پکې اچول غواړئ یا تاسو کولی شئ مثلا زه غواړم سوالیه دی هم پکې اوس به راشم دلته به سوالیه هم واچوم صحیح دی نو دا به هم په رینډم پاسورډ کې راځي چې څومره تاسو پکې علامې زیاتوئ هغونه به سټرانګ پاسورډ راځي هغې نه بس به زه راشم دلته به کریکټر به اخلم او زه به ورته وایم چې کریکټرز characters مې واخسته is equal to دا به اول array واخلم is equal to string dot to
character array صحیح دی نو ملګرو ما څه وکړه چې ما یو array واخیستله د characters په نوم باندې چې هغه کومه سي array ده د هغې ډیټا ټایپ موږ سره character ده اوس به دا هر حرف په بیل index number خپل لري نو دا اوس ما سره د دې index number 0 دی index number 1 دی همداسې تر اخره پورې که زه راځم دا پروف کول غواړم نو زه به دلته راشم ورته وایم چې system.out.println همداسې به زه ورته وایم چې ما ته څوک character نو زه به ورته وایم چې characters کې ماته څوک د 2 number character ماته واجب 2 index number نو دلته کې 0 1 2 نو ماته به capital B راکوي زه دا رن کوم دلته تاسو ګورئ ملګرو دا ماته capital B راکوي کوم دا زه ورته وایم چې ماته د 5 index number چې کوم character دی هغه ماته راکړه نو 0 1 2 3 4 5 capital C به ماته راکوي تاسو ګورئ capital C ماته راکړه نو دا ما سره چې ما دا هر یو character بیل دغه index numbers ما معلوم کړ دي چې د چی په نوم باندې د characters په نوم باندې سم ده اوس به زه راشم ته ورته ملګرو څه به ورته وایم character I think anyhow خیر راځو دلته څه کار کوو دې کې به موږ تاسو څه ته ضرورت لرو یو random class ته ضرورت لرو صحیح ده او زه بلته ورته وایم چې random is equal to new random صحیح ده دا موږ ته ضرورت ده هغې نه پس موږ ته یو بل شي ضرورت ده یو array list ته ضرورت ده array list صحیح ده او د هغې دلته به زه integer ورپاس کړم integer مې ورپاس کړ او د هغې نوم د چې for example زه ورته وایم چې indexes مې ورته واخیسته صحیح ده indexes is equal to new array list صحیح ده array list مې واخیسته نو ما سره ملګرو indexes په نوم باندې یو array list راغله ما سره سمه ده او همدغسې ما سره random class دی چې دا ماته random numbers generate کوي زه به راشم دلته ورته وایم چې while دې کې به زه څه شی واخلم while loop واخلم او دلته به ورته وایم که چېرته څه کار کېږي که چېرته دغه indexes څه شی به شي indexes dot size come on indexes dot size is less than څه شی وکړه character dot length نو ماته څه کار کا ماته یو ټاسک پرفارم کا دی ځکه زه بل تر ته واخلم چې int num واخسته is equal to کوم ماته څه شي random صحیح ده کنه random dot next int of what ماته څه کا د character dot length نه راوخله صحیح ده د دې کار دا دی ملګرو چې تا به random number به تا ته generate کی د 0 نه واخله تر آخري هغه به شي stop value به شي چې څومره د character size مثلا دا ګوره 0 1 2 3 دې کې څو characters پراته دي مثلا دې کې پراته دي یا 15 characters پکې پراته دي نو دلته کې دې مطلب دا چې 40 تر تواچو چې څومره دې size سمه end چې کوم index number د هغه به راته واچي سمه ده هغې نه پس راځم ته څه کار کوم ورته وایم چې دا ډوپلیکیټ نه راځي نو ډوپلیکیټ اوایډینګ دپاره به تاسو f not به هلته استعمال کوئ f not indexes دا ګوره indexes dot contain څه شی number که چېرته نمبر پکې contain تو ملګرو دا لږ ورته کې مغلقه دی زه یې تشریح کوم نو بیا ماته څه وکړه ماته indexes dot څه وکړه add که ماته number دې مطلب دا دی ملګرو چې دا به ګوري که چېرته تاسو ته random number generate کوي دې کې ګوره دې کې تاسو ته یو random number به generate کوي خو هغه به د character لن نه به بره نه ځي که character مثلا چې څونه دي هماغه نمبر به مثلا 40 دی نو 40 نه به بره نمبر تاسو ته نه کوي نه generate کوي سمه ده نو 1 2 3 9 10 15 20 یا 15 دغه به تاسو generate کوي هغه په دې نمبر کې چې بیا نمبر چې ډوپلیکیټ را نشي دغې لپاره ما دا if condition هغه دلته ورته assign که چېرته مثلا indexes کې که چېرته په دې index array کې موږ سره څه شی contains number هغه نمبر پکې already پروت دی بیا یې مه کوه بیا یې
سو کا بیا تنه تیریګه کچې ته نه پروت بیا انډکسز دا اډ کا واغه نمبر ته سمون ملګرو نو دلته کې ما سره څو شو ما سره نمبرز جوړ شو ملګرو پرنټینګ لپاره سکار کو اوس موږ سره رینډمز نمبر راغله او هغه ټول ما سره په انډکس کې پراته دي دا انډکس چې کوم ما سره اری د پدې کې پراته دي اوس دا انډکس از استعمالوم د دې نه یو څه شی راخله به کریکټرز راخله ما هغه نه یو پاسورډ جوړم نو غیر پر زره زموږ ته چې for I is equal to 0 I is less than 8 یعنی 8 characters پر راځي I plus plus نو دا ګوره دا سمپل خبره ده ما یو فور لوپ چلو ایته چې 0 نه سٹارټ شه 8 پورې ماته څه کارو کا 8 ډیجټس پر راکې یعنی I انټي x بزواخله ما او د x ته بزور ته چې ته ماته څه کار کوه نمبرز دا کم انډکس چې دغه نمبر مد نظر کا ذهن کې اوساته او دغه انډکسز په ترو باندې یو کریکټر دې زین راخله نو زه به ورته وایم چې I انټي x is equal to څه شو کا ماته indexes dot get کا ماته څه شي I صحیح ده دلته مې I ورته ورکه دې مطلب دا دی د مثلا په دې خو ما سره په دې انډکس اری خو ما سره ډیفرنٹ نمبر رینډم نمبرز پراته دي نو ته ماته څه کار وکړه په 0 باندې چې کوم نمبر پروت دی هغه نمبر راواخله راته صحیح ده نو هغه نمبر را راخله x کې واچي اوس دا x ته څنګه استعمالای ته ورته چې system.out.println کماته دات print کماته څه شي دلته بزوتم چې ته ماته کریکټر ماته print کا خو کریکټرز کې ماته بدلته تاسو x واخلئ دلته ورته x واچوي صحیح ده دا اوس وګورم یو غټ لوجیک دی په دې باندې خاصه فکر وکړئ چې دا ما څنګه کار وکړ صحیح ده نو زه راځم دلته څه کار کوم ملګرو دلته زه راځم اوس ورته دارم کوم ګورم چې ماته دا یو رینډم پاسورډ راکوي یا نه یس ډن صحیح ده دا وګورئ ملګرو نو دا زما ډن شو ماته یو پاسورډ راکړه HORBT2 دا ګورو چې 100 ډیجټس دي که تاسو خیال کوئ 1 2 3 4 5 6 7 8 نو 8 ډیجټس دي او ما سره مختلفه HOR دا یو پاسورډ زه دوباره رن کوم دا بل پاسورډ راکوي نو دوباره رن کوم نو بل کمبینیشن دی دا ګور دی کې علامه هم راغی دوباره رن کوم نو ګور حاصل ته چې دا رن کوم مختلفه کمبینیشن 8 ډیجټ پاسورډ ماته راکوي سم ده نو دا ما سره مکمل شو د دې پورې اوس زه راځم ورته یم چې ماته څه کار وکړه دا زما مکمل شو دومره کوډ زه به دلته ورته وایم چې ماته ته څه کار کوه ماته یو میسج راکړه چې هغې کې ماته ووایي چې انټر یور نیم دلته زه راشم ورته وایم چې ماته سی آوټ کا سیسټم ډاټ آوټ سی آوټ ځکه چې زه خو د سی پلس پلس کې کار کوم ملګرو سیسټم ډاټ آوټ ډاټ println او دلته به زه ورته وایم چې ماته څوک دلته ماته راکړه څه شی انټر یور نیم enter a name maker so that we can make an 8 digit random password دا مې واخیسته ډاټ انټر میکه اوس به سکینر دلته ماته پکارېږي نو سکینر به هم زه واخلم دې کې به راشم دا کوم زما 3 ویریبلز چې ما اخیستي دي دې نه به لاندې دلته به راشم ورته وایم چې سکینر راته واخله scanner is equal to new scanner system.nmica اوس براشم دلته ورته چې ماته څه کار وکړه دا چې راغی هغې نه پس دې ماته راشي دلته ورته چې while صحیح دی که نه while څه شی truth نو د دې مطلب دا دی چې همیشه به دا رن کېږي تر څو پورې زه خپله بریک نه کړم نو دا لوپ به همیشه رن کېږي سمه ده زه به دلته راشم ورته وایم چې ته ماته څه وکړه یو میسج راکړه system dot out dot print که ماته څه شی دلته به زه ورته وایم چې یوزر نیم راکړه راته یوزر نیم ډبل ډاټ دوه سپیس ورکړه هغې نه پس به ورته وایم چې string که ماته یوزر نیم is equal to scanner نو scanner dot next صحیح دی نو هغه مې راواخیسته هغې نه پس ماته څه وکړه پاسورډ یې شو کړه سیسټم ډاټ دا تاسو وګورئ ملګرو په دې به تاسو نور پوهېږئ سیسټم ډاټ آوټ زه صرف هغه غیر ته جوړوم لاره یې درته ښیم صحیح دی سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ که ماته هغې نه پس څه شی پرنټ که پاسورډ یا رینډم پاسورډ ډبل ډاټ دا مې واخیسته سیمی کولن مې که دې ځای کې ښه ته ما سیمی کولن واخیسته هغې نه پس به زه دا کوډ به راواخلم دا ګورئ دا کوډ به زه دې نه کنټرول ایکس کړم او دلته به یې لاندې د دې نه لاندې واچوم
اسانه خبر ده. نو اوس رن کوم ملګرو. I hope چې مسله نه. Yes, let's go for it. Enter name so that we can make an 8-digit random password. Khan enter mika da gore username random password is equal to I. دلته username بیا راغی دوباره. دلته من تاسو بس کارو کې ملګرو دیس کې ورته چې کله دا فور ختميږي ډایرکټ دا نه پښتنه نه کیدا. دیس کې زه ته چې ماته یو سو اخلا in out.println say they can println او خالی بiki چې مور کوي خلاص println مکه. نو ملګرو راځو درن کو enter your name. For example مخان ورک enter bam دا ګوره ABLDESE5 static and doesn't my password there random password چې کوم generator شو. For example ما خالد enter مکه دا ګوره 8 digits new password دا ولې سیم راځي ملګرو سیم ولې را باندې زه چې کوم چې دا سیم ولې راغی موږ د سیم لپاره فل حال دلته څو کوي دغه چې کوم ویریبل مونږه اساین کړی دی دا راوخلي کنټرول ایکس کې او دیز کې پیسټ کې نو دا به دا اوس سیم نه راځي ځکه هغه اوور رائټ شي صحیح دی چې بهر ته اساین کړی نو هغه ډیټا کې سٹور شي بیا ځکه سیم راځي دا رن کوم ملګرو نو راځو چې کو دا ګوره فور ایگزامپل ما واست خالد انټر پاسورډ دی EO3YXT INJ زه یو بل نیم ورکوم ظریف ولډن دا دی 6EB دا ګوره دا نوې پاسورډ جنریټر دی اجمل دا ګوره مختلفه پاسورډ دی خالد خان دا ګوره مختلفه هر نوم چې تور کې اخی ته بیل پاسورډ جنریټ کیږي دا نو موږ دا موږ سره د سشه رینډم پاسورډ جنریټر کوډ دا کوډ به زه کوم په سلاش پروګرامر چې کوم دی په هغه باندې هم ورواچوم نو تاسو کولای شئ دا ډاونلوډ کړئ دا کوډ نه کار واخلئ خو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او مکمل جاوا سی پلس پلس انډراید اپلیکیشن ډیولپمنٹ زموږ د یوټیوب چینل د لارې ظریف بهادری په نوم باندې وکړئ. مننه.